الله وی څه غواړي زموږ نه. دا قرآن به وی حرام کوي، دا قرآن به وی شرک کوي، دا قرآن به وی د الله نه مني، دا قرآن به وی ژوند د انګریزانو په طریقه دی، دا قرآن به لولي ژوند د هندوانو په طریقه دی. قرآن څه تبدیلي راوستې زما او ستا په ژوند کې، نصیحتونه په دې ټیم کې. یو دا قرآن موږ بار بار وایو په موږ چې دې اثر نه کړی، څنګه چې به عتبه کړی وی دې ته سوچ دی. هغه داسې وګڼله چې د عذاب په موږ ډړې راغی او موږ د قرآن روالو سهار ماښام وایو، په مخه یې وایو، ښکلولو خو موږ سم مشینان یو. زموږ د خلکو قرآن دومره ښکلی چې او دا غلاف وله جوړ که او بری کېده او داسې او دا خبرې خو هېڅوک پرې نه پوهېږي چې دې کې دننه څه دي. الله وایي څه غواړي زموږ نه. دا قرآن به وی حرام کوي، دا قرآن به وی شرک کوي، دا حرام به وی د رسول صلی تابعداري نه کوي، دا قرآن به وی د الله نه مني، دا قرآن به وی ژوند د انګریزانو په طریقه دی، دا قرآن به لولي ژوند د هندوانو په طریقه دی. قرآن څه تبدیلي راوستې زما او ستا په ژوند کې. او عتبه دومره زر پوه شو. دې کې دویمه فایده هغه دا ده چې دا بعض خلک وایي چې د امتیانو مثال داسې دی لکه ماشومانان، د قرآن مثال داسې دی لکه غټه غوښه، او ماشوم چې غټه غوښه وخوري نو په خېټه یې ډړ لازي. نو دا دی چې عوام به د قرآن درسونو ته نه کښېني، دوی نه پوهېږي په قرآن باندې. قرآن د مولیانو دپاره دی، ترجمه تفسیر د مولیانو دپاره، عوامو دپاره تاویلې ماویلې دي، قصې دي. موږ هلته تللي وو داسې وشو، موږ دلته تللي وو داسې وشو، هلته پلاني صاحب رحمت الله علیه دا ووایي، دلته پلاني صاحب رحمت الله علیه خوب ولیدو. عوام به دا خبرې اوري، قرآن له به لاس نه وړي، حدیث ته به لاس نه وړي، ځکه چې دوی پرې نه پوهېږي. موږ وایو ته دا خبره کوې چې مسلمان پرې نه پوهېږي، دا مشرک پرې دغه دی پوه شو، عتبه پرې پوه شو. نو چې یو مسلمان کوشش وکړي، محنت وکړي، هغه به نه پوهېږي. او څه وایي کوشش او محنت وکړي، اخلاص به کړي، نه پوهېږي، ډېر به پکې پوه شوي. او الحمدلله ښه واضحه کتاب دی، کتاب فصلت آیاته. الله وایي ما ول آیتونه ښه واضحه کړي دي، هر سړی پرې پوهېدی شي. الله سبحانه تعالی دې مونږ په قرآن باندې پوه کړي. دا د هغوی طریقې وي، رسول صلی وسلم به په دې طریقو باندې یارو. او زه تاسو ته مختصر یو څو طریقې د هغوی بیانوم چې په دې طریقو سره به هغوی د رسول صلی د دعوت مقابله کوله. اولنۍ په رسول صلی پورې مذاق کول، دا د هغوی ګټه طریقه وه چې راشي په دې سړي پورې به خاندي، ده ته به په سپک نظر ګورو، دی به د خپل دعوت پرېږدي، تنګ به شي. او دا اوس هم د باطل پرستو طریقه ده چې په حق پرستو پورې خاندي، په هغو پورې ټوغې کوي. په دې باندې د خپل ماشومانان یې مدد کړي وو، هغوی به هم په دې مسلمانانو پورې خاندل. او په هغه وخت کې مسلمانان کمزوري، روان درسونه کې به تاسو واورئ چې ښه بې انتها کمزوري. کله به یې دا وي وقالو يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. رسول الله بچه تیرېدو آواز به ورته کوي، ته چې وایي چې په تا باندې وحي راغلی، تا ته وایو ته لیونی وایي. دا دلیل هم دی په دې باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم الله سم صبر ورکړه. او ځکه ورته الله دا ویلي دي په سورة القلم کې فاصبر لحکم ربک ولا تكن كصاحب الحوت. وی صبر بکې ګوره د الله خبرې ته چې ته د مئی ولا بشن کار ونه کې ګوره. هغه یونس علیه السلام صبر نو کړی، الله خبرې ته لاړ، ډایرکټ کښتۍ ته وخوت. رسول صلی الله ویلي فاصبر لحکم ربک. او بل ځای کې ورته الله څه وایي فاصبر وما صبرك إلا بالله. صبر کوه او دا صبر هم د الله لپاره کوه، هېڅ خبره نه. د دې خبرو سره به د رسول صلی الله د زړه راټیږي. دا خبرې چې د الله مرسته نه وي او صبر نه وي، دا خو سړی لیونی کوي په رښتیا. چې دا وازونه هر طرف نه کېږي انک لمجنون. کله به وي وقال الكافرون هذا ساحر كذاب، جادوګر دی، دروغجن سړی دی. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر. الله وی نږدې ده چې دوی ته وښویې په دې خپلو سترګو باندې. رسول صلی الله علیه وسلم ته چې به یې داسې وکړه، نو سترګې به یې زره وویستې.
یا چې په دې ویرو څه قمقلار